السلام علیکم. نن موږ ملټیپلیکیشن اینڈ ډیویژن اف هول نمبرز وایو چې کوم عام انسی وي او موږ په حساب کتاب کوو په عام ژوند کې دا ته هول نمبرز وایي. د هول نمبرز ضرب او تقسیم باندې موږ زده کوو. دا نه چې کوم دا کراس نه دا د ملټیپلیکیشن یعنی د ضرب ده او دا چې کوم سمبل له ماینس دی بر او لاندې په ډاټ ته دا د ډیویژن نه ده. کله چې دا موږ عملي طور باندې ملټیپلیکیشن کوو نو که یو شان انسی وي نو بیا خو موږ دواړه که ښکته بره ارې وراله لیکلی شو، خو کوشش به دا کوو که یو انسه پکې غټ انسه به بره لیکو او وړه انسه به لاندې لیکو او دواړه به ملټیپلای کوو. داسې یو لاین به راکاږو، غټ انسه بره وړه لاندې او لاین به راکاږو. اوس به موږ د ملټیپلیکیشن دپاره ټول نه اهم خبره دا ده چې ټیبل ستاسو له در دي، یعنی دې ته موږ پاړې وایو. پاړې مطلب دا چې لکه دا پهاړ باندې چې کله خیږي نو دې لپاره تاسو څه پکار دي؟ پاړې پکار دي. دا ریاضي چې کوم دی میتھمیټکس اریتمیټکس دا بالکل مثال د پهاړ دی د غر دی چې تاسو له ټیبل یعنی پاړې نه درځي تاسو په دې غر باندې نشئ ختلی. او دغه شان ډیویژن هم ډیویژن او ملټیپلیکیشن دواړو کې ټیبل ضروري دي. که تاسو له ټیبل هم درځي نو بیا ویډیو مه ګورئ، څه فایده نشته. ټیبل اول زده کړئ، کم از کم د 2 نه 10 پورې زده کړئ چې تاسو ته ملټیپلیکیشن اسان شي. ښایي ملټیپلیکیشن به شروع کړو. 5 9 is 45 5 به دلته ولګو 4 به دلته کیری شي. 5 5 is 25 25 plus 4 29 9 به ولګو 2 به دلته کیری شي. 5 4s are 20 20 plus 2 22 2 کیری شو. 5 9 is 45 45 47 7 به ولګو 4 به کیری شي. 5 7 is 35 35 plus 4 39. د 5 نمبر ختم شو. اوس زمونږ 8 نمبر شروع کوو. د 8 ملټیپلیکیشن به شروع کوو، خو د 8 شروع کول نه مخکې چونکې دا دویمه حصه دلته مونږ 0 لګو. اوس به مونږ د 8 ملټیپلیکیشن شروع کوو. د هغې نه مخکې مونږ چې کومې دا انسې کیري کړي دي اولنۍ کې دا به مونږ ختمې کړو، ځکه اوس په دې بلې انسې نه څه کیري وغیره راځي نو هغه به لیکو. 8 9 is 72 8 9 72 نو 7 دلته راغی 2 مې ولګو. 8 5 is 40 plus 7 47 47 کې مې 7 ولګو 4 دلته راغی کیری شو. 4 8 is 32 plus 4 36 نو 36 کې به 6 ولګو ما 3 به کیری شي. 8 9 is 72 plus 3 75 5 به ولګو 7 دلته کیری شي. 8 7 is 56 56 plus 7 56 plus 7 63 63 د 8 نمبر هم تیر شو. اوس زمونږ د درېیمه حصه شروع کوو 1. خو درېیمه حصه هم چې شروع کوو نو چونکې دا درېیمه حصه دې 5 او 8 په ځای به 2 zeros لګو او چونکې 1 دی نو د 1 ټیبل خو ایزي دی ټول له ورځي نو موږ به اوس د 1 ټیبل وکړو. 9 1 is 9 5 1 is 5 4 9 1 is 9 7 دې دا مونږه ټیبل ویلې دا درې خانې ته رالې دا د 5 رو دی دا کوم دی د 8 دی دا د 1 دی. اوس به ټول مونږه دا درې وانه روز به مونږه جمع کړو نو 5 او دې خوا 2 zeros دي نو 5 به ترې شي. 9 سره 2 8 کوي 11 راغی
1 carry شو 9 and 7 اور 2 9 شو 9 اور 9 18 18 اور 1 19 1 carry شو اس 7 8 8 اور 6 14 14 اور 5 19 1 بیا carry شو 9 اور 1 10 15 19 بیا 19 شو 1 carry شو 4 4 اور 3 7 7 اور 9 16 دا 6 اور 1 7 7 اور 7 14 درې انسی پر او بیا درې انسی دا انسر راغی امید دی چې زما په دې ملټیپلیکیشن به تاسو ذهن کار کړی وي کوم کسان نه پوهیږي نو بیا کامنټ وکړئ هغوی دپاره بل ویډیو جوړ کړو اوس ډیویژن اف هول نمبرز د هول نمبرز ډیویژن عام چې کوم موږ ډیویژن کوو ماشومان د 2 کلاس نه والا د 5 او 6 پورې نو هغه به څنګه کوو نو دا لکه 16620 تقسیم 12 دا موږ تقسیمو نو دې دا طریقه چې کومه انسه ده کوم چې تقسیمو به هغه به دې لاین لاندې راولو لاندې به لیکو او چې کوم باندې تقسیمو نو دا به موږ دې کې راولو دې ته ډیوایزر وایي دا کوم چې تقسیموي دې ته څه وایي ډیوایزر او دا کوم چې تقسیمیږي دې ته ډیوایډنټ وایي ډیوایډنټ چې کله داسې سوال راشي دا به ډیوایډنټ دي او دا به ډیوایزر او کوم جواب چې کوم راشي هغه جواب ته کوشنټ وایي اوس موږ دې ډیویژن شروع کوو نو تاسو به د 12 ټیبل وایي او داسې ټیبل به وایي چې دا اولنی کې مینسي دي د دې نه یا کم راشي یا د دې برابر راشي نو 12 1 is 12 12 2 is 24 زیات راځي نو موږ به په 1 باندې وکړو د 6 نه 2 ماینس کوي نو دا تر هغه دا د دې کې موږ ماینس کوو 6 نه 2 ماینس کوو نو 4 راغی دا دلته لاندې راکوسي بیا به تاسو ټیبل کوئ چې 46 نه کم راشي یا دې برابر راشي نو 12 ټیبل خو به تاسو له نه درځي په کار خو چې موږ یاد کړی ځکه دا ډېر ضروري څیزونه دي د میث لپاره 12 موږ 3 کې در ورکو 3 2s are 6 او 3 1s are 3 او 12 که موږ 4 کې ملټیپلای کړو 2 4s are 8 46 راځي دا ته زیات راځي نو موږ به په 3 باندې ډیوایډ کوو 36 مطلب دا چې هغه کې به ضرب ورکوو چې یا تې کم او یا برابر دا ماینس کړو 6 نه 6 0 د 4 نه 3 1 اوس به موږ 2 راولو دلته به لاندې راکوز کړو ځکه 10 پې نه ډیوایډ کېده نو 102 راغی نو اوس به موږ دا تقسیمو 12 8 کې ملټیپلیکیشن کوو 8 2s are 16 8 1 is 8 9 96 په 8 کې ضرور 96 او که بیا په 9 کې ورکو او بیا ډېر زیاتېږي نو په 8 باندې ډیوایډ کېږي 96 دې کې 2 دی نو دا 1 بدلته کېږي شي دا به 12 شي 12 نه 6 6 اوس 6 دلته پاتې شو دلته کې یو 0 موږ سره لا شته دا 0 به اوس موږ دلته راکوز کړو لاندې اوس ټیبل کوئ 12 4 چې کوم دی 48 راځي 5 باندې وګورو 5 2 is 10 5 1 is 5 plus 1 60 نو په څه باندې ډیوایډ شو 5 باندې ډیوایډ شو ریمایندر 0 راغی نو چې کله داسې قسم سوال راشي نو په دې طریقه به یې کوئ چې کله تاسو ټیبل وایئ نو چې دې کې حصه یا کمه راشي او یا د دې برابر راشي
صحیح شو. دا د کوشنټ یعنی د انسر راغی، دا ډیوایزر دی، دا ډیوایډنټ دی، او چې کوم اخیری باقي پاتې کېږي دې ته ریمایندر وایي. دا چې کله موږ لاندې لیکو نو سمپل به ولیکو 16620 divided by 12 is equal to چې کوم کوشنټ یې هغه به لیکو 1385. دا انسر. امید ده چې ملټیپلیکیشن اینڈ ډیویژن اپ هول نمبر باندې به پوه شوي. السلام علیکم.